الرحمن الرحیم دی میدان وردګ ولایت دا کمربند چې اوس په حال دی مجاهدینو په لاس کې ده او دغه عسکر دی امنیت کسان دی اردو دا پولیس دی اربکیان دی دا د زابل ولایت نه راغلی دی او تر اوسه ان شاء الله تر دې جا په سالمه توګه را رسیدلی دی دوی تسلیمی ور کړی ده نو اوس له خیر سره دی ولایت په خو روانیږي او دلته مجاهدینو ان شاء الله پوره پوره دی دوی امن نیولای ده هیڅ مشکل هم نسته لغه تر دې جا د امارات په ساحه کې دوی ته هیڅ هم مشکل نه ده جوړ کړی الحمدلله.